ټول مردا واس کړه چې پاکستان یو دوانه په مایمو منه په سندی مو منه په پنجابی مو منه په بلوچی مو منه په ماجر مو منه خو یو پاکستان مو منه دا سوالات بیا د دوو پاکستانانو راځي یو هغه پاکستان دی کم پاکستان کې چې صادرفیک او د زرداری په شان خلک اوسي او دویم هغه پاکستان دی کم کې چې د علي وزیر او د محسن داور په شان یو پاکستان کې خلک گرفتار شي پلویلو کې سنو کې گرفتار شي خو اغي چونکه د عوامو نمائندگی محرومی کی نو اغي تا پروڈکشن آرڈرز میلاو شي دویم پاکستان کې الکانو خپل ځواني پرې خېدا روتی دي او د عوامو د پر اواز اوچتي اغه سټیټ په زوره کې رہی داغه خلاف په زوره اف آی آر کیږي خود وزیرستان عوامو ته دا محرومیت بیا نه ملاويږي خدای ایمنیز ایو کونی نو پاغه خلکو دا فرق نه ورزیږي منګه په هر موقع په هر میدان دا आवाज اوچت کړي دي چې کو زرداری او صادر افیکتا دا آرڈرز ملاويږي پروډکشن آرڈرز نو علي وزیر او محسن داوړم او مقوم را حقدار دي دا دغه پروډکشن آرڈر چې دی د اسمبلی ته لاړ شي دی د بجټ په اجلاس کې خپلې سو کی او دی کم سے کم جدا کم خبره شوې ده چې په دې هم اسمبلی کې وضاحت وشي خو څه چې دا کم خبره اینم د سپیکر اگر وس هغه یو ویډیو را نه په سوشل میډیا چې هغه اختیار نه لري ګډاګي دي هغه ته حکم شوې ده چې پروډکشن آرڈرز با نه جاری کوي او دا جاری کوي ځکه نه چې دی یریږي چې دا لکان برازي نو د خړ کمر واقعبا پس پینو سپینو ټکو کې بیان نه او هغه زمنګ ریاست نشي اوریدل.